د زمانه درد می سینې لرازي په هر سړي کې مور خلې لرازي د مور د عمر سرمایه ما زو ما سره سم دروازې لرازي سلامونه ملګرو ستړي مشي جاوي چا درمان یما ما سره خوا کې ولاړ زلمه شاعر محسن علي محسن دې د مردان سره تعلق ساتي ډېر خپل شعر لیکي ما غوښتل چې د سره زوی خبرونه جوړه کما نو دا دې ولاړ یو ستاسو تر مخامخ یو د زړه په وګونو باندې شعر واوري محسوس کوي محسوسول او اوریدلو کې ډېر پرخته نو دا امر ته وایي چې تاسو موږ د کم ځای نه ویني څوک چې د مینې په نوم تور واخلي څوک چې د مینې په نوم تور واخلي ا دې یو دوه قدمه نور واخلي ا دې یو دوه قدمه نور واخلي ساده سړی اول نه پويږي ساده سړی اول نه پويږي خلک جیدات پرېږدي او نور واخلي خلک جیدات پرېږدي او نور واخلي چې د رقیب سره جوړم وینم چې د رقیب سره جوړم وینم باندې خبره مې زړه زور واخلي باندې خبره مې زړه زور واخلي نو په تیار جنگ کې اسونه سروې ته په تیار جنگ کې اسونه سروې سړې چې لو لذینو نور واخلي سړې چې لو لذینو لور واخلي بیګا مې خوب یو ګل خان لیدو چې بیګا مې خوب کې یو ګل خان لیدو چې مخته نو خوا پرې دی او لاور واخلي مخته نو خوا پرې دی او لاور واخلي دا آدم خان د غیږ رباب نه یما د آدم خان د غیږ رباب نه یما د درخانه د غوږ ګلاب نه یما د درخانه د غوږ ګلاب نه یما کله نا کله گزاره وکوي کله نا کله گزاره وکوي زه خو بهر وخت دستیاب نه یما زه خو بهر وخت دستیاب نه یما خیر دی د خپل صادر سخت می غزوا خیر دی د خپل صادر سخت پی غزوا نو مر زه د دیر نواب نه یما نو پر زه د دیر نواب نه یما په ما خو زه کدا سی نو بکیږي په ما خو زه کدا سی لو بکیږي د پښتونخوا یم د پنجاب نه یما د پښتونخوا یم د پنجاب نه یما کله نا کله گزاره وکوي کله نا کله گزاره وکوي زه خو بهر وخت دستیاب نه یما زه خو بهر وخت دستیاب نه یما پښتونه ما نه لري ولې تخته پښتونه ما نه لري ولې تخته زه قلم نه یم کتاب نه یما زه قلم نه یم کتاب نه یما شکر دی اوس می گزاره شوی دا شکر دی اوس می گزاره شوی دا هغه محسن خان خراب نه یما هغه محسن خان خراب نه یما مور یارمان باندې وس نه راځيږي موري ارمان بده اوس نه ریږي څنګه دالوی کړه مزل مې دکړه ما چې دالوی کړه مزل مې دکړه ما هاي هاي غربت نه ناروا دی وکړه هاي هاي غربت نه ناروا دی وکړه محسن خان نه محسن نه دکړه ما محسن خان نه محسن نه دکړه ما او هو ډیر خیر دی دا ټول د دالوی مې ته زما په خیال چې دا نه جوړې یې نه منالا ها خو دم را درته وایې مې ته ګیر یې منالا ها قسم دې چې د سر نه مې نه یې منالا خراب مې نه لګنه مې خړې یې منالا ډیر خیر زکه مو وس کور ته مرغې نه راځي زکه مو وس کور ته مرغې نه راځي ما به په مرغو مې وشتل کاني ما به په مرغو پسې وشتل کاني قال نه یو دربار ته زو ورغلې وم قال ته یو دربار ته زو ورغلې وم قال نه خلق ځان مور مګل کاني قال ته خلق ځان پسې مګل کاني یار ستا نظر ته زما زړه سو یار ستا نظر ته زما زړه سو سو یار ستا نظر ته زما زړه سو یار ستا نظر خو بچول کاني یار ستا نظر خو بچول کاني نور بار چاله ورته وغاړه ما نه درا نه کړل نه وغاړه څنګه نور بار چاله ورته وغاړه ما نه درا نه کړل نه وغاړه نن خو می ولا ډیر انتظار وکم نن خو را نه راکه خو بد غاړه نن خو می ولا ډیر انتظار وکم نن خو را نه راکه خو بد غاړه بیا می ورته ځان نه سم مولا جوړ کو بیا می ورته می پر دا وغاړه ما نه مخ کی یار زقیم د غاړه و ما نه یوم را کړ کو جوړ غاړه وا څنګه ما نه مخ کی یار زقیم د غاړه و ما نه یوم را کړ کو جوړ غاړه او بل شعر بکی دې چې یار پر مو کې کوارا نه کین یار په درهم خر سو غاړه ډیر خره ډیر مان ډیر شات خو خوشال دې کا بدل نه یا وځ غره نه بل ډال نه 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 متو یې نیم نه نانا متو وبال نه خپل مان زکه تختی ورته پته د کنګال نه خپل مان زکه تختی ورته پته د کنګال نه نو نو شیرونه دي چې مکړه جړه درځما سما شنا درځما دا ځل دروغ نه وایم دا ځل رښتیا درځما نن کو وزګار نشوما بیا به سبا درځما نن کو وزګار نشوما بیا به سبا درځما حالات مې نه پرېږدي غني والله درځما حالات مې نه پرېږدي غني والله درځما زبا بیا خوان دا یم بیر تا چانه بیا درځما ډیر خدای ارشاد ما نه واغه په یارمان ونه نه هی
ما لم أكون هناك جانان ولا راجي. أسمع مخيال دادي جناي سبلا مسلا لا. مدي جناي مدويا مورس مريان ولا راجي. لا ترى لك لك ولا ترى كلا. من بلد وشش مني وزر ذو. خلق خصمك مي مور خلني لي. من بمر نوار نو بمر ذو. دير خلي. ومحبت كجرانتي شكنا ذا أدم خان ندر خاني شكنا ودخو زمن جروغ وشوكنا ذا ودخو لغشان مفتي شكنا أو غزل ديتي إرشاد ذا أدم خان دقيق رباب نيما ذا شيريني ذا غد ملاب نيما دير خدي كلا ناكل مزاربة كمي ذا خبار وقدر نياب نيما دير خدي عرب مخنون عمان اللي ولد أخني ذات قلم نيام كتاب نيما وا پختونه معنا ولي لري ولي تختي زس قلم س كتاب خني ما پختونه معنا لري ولي نخني زس قلم نيام كتاب نيما ماما کو زك دات نو بكيكي د پختونه خو يم د منجاب نيما دير خديار زك ماما کو زك دات نو بكيكي د پختونه خو يم د منجاب نيما كنا نا كنا گزاره وكمي ذخو بار وغدت نياب نياما دير خدي مش شاب وتكن هني قوم ومخامخ يدا جواب نياما هو يا مش شاب وتكن هني قوم ومخامخ يدا جواب نياما خير ده نقبل تقدر تخمي غزوا لو مر زد دير نواب نياما نامر زد دير نواب نياما خير ده نقبل تقدر تخمي غزوا لو مر زد دير نواب نياما شكر ده وقت مغزارة شمينا آقا مختن خان خراب نیاما دیر خلی موسینا دیر خوکولی ری خواه منانا ارشاد بل غزل دیتی ما یو کار که یخ نیم دبل کار نیم سریا دیار من نظار که یم وزگار نیم سریا در آقی بدا من محبت نمان نیسم در سوچ در منصور غند مدار نیم سریا دیر خلی یار او دا شیر دلات و ندالی بیتی ارشاد تا نوایم تا نوایم تا نوایم تا نه خدین دگار را که کنده دار نیم سریا دیر خدیار خب مچران دش زان نبل چرت میاد که مخمل میان شویم ریبار نیم سریا آو کن با ترخمل زان نیلا ود نور غم نی دزان نه نتایی که مبارکار نیم سریا دیر خدیار مختن ابد نبرد از من غرق نی محبت شی جور داری خدینو ترخمل یار نیم سریا دیر خدی علیکانو تاسو دخپلی خواه شیر را تکامن کی خا بل غزل دیتی لن بحر والا زری زری ملدی دیر بیاتری ملدی سو کوئی دورتی ملدی سو کوئی دشمی ملدی دامن غگی کو خدی مدی ملدی دامن غگی کو خدی مدی ملدی بس جواب بولی گئی میں کرازی ملدی دیر خدی یار بس جواب بولی گئی میں کرازی ملدی اگر مدم ملالا دیر ماغی ملدی دیر خدی بل لڑ بہر والا بل دیتی ارشاد خرم قسم یاری گم نخرم غنم یاری گم چو ارزم خدا دیم خوچ رازم یاری گم دا ممات جل شوی مار قدم یاری گم ملات یبتا دوائیم باقر لک دم یاری گم ودادا شویم ود لک شان کم یاری گم دا تو ورزی لار شای ذوا بزم یاری گم دیر خبی دا تو ورزی لار شای ذوا بزم یاری گم مخصینا منف قوما لجهنم یاری گم دیر خبی مخصینا ایر دیر ماننا ایر در مدشی خام خام مال خمار واخنا ایر دزیم مال یا بنگ و یا کوکنار واخنا اخبل خاور اخبل وطن اخبل اختیار واخنا لبینان کئی بزی سنتان واخنا یا دار واخنا زبا پتما یا مشنا زبا دنار سارما قطرانق دی مختن خان دی بیمار واخنا دیر خلی محسن